كان يعني بقى ورواتي اشياء بجوكي عليك او كان استفل كور فرق خرني آه دا نويت خان دا راغلي دا دا كوبنهاجن نا او دير من انا كلكت دا سوي من انا كموايا او بيسي دنمارك بيسي غتي او ايكور تنزما روپي كام نو ني لي كاغزن را لي جالا كو او او دا زمن غتر دي دغه چا زړه را لګلې ده نن دا زړه دی خو وخه او دا چاره لګلې ده او بس زړه و تر لګلې ده او تر چې ده نو اوس خفه ده په کور پسې یالته مې کور ته زم تر وای چې یاره کور ته بکاله زم او نو دلته بس کو او کور پسې خفه ده وای چې دلته مو سکل او پرمننت ډیسټریکټ کې او پیزې غټي چې ډیسټریکټ چې ختم شي وای کور ته زم ډیسټریکټ ورشي بیا وای نه زم بیا وای نه زم دا پکې سیلری راشي چې سیلری راشي نو بیا وای نه زم بیا موږ په کمره کې هم نه یو دا پکې مو وای چې ډیسټریکټ کې نه ډیسټریکټ نه کوي ډیسټریکټ نه کوي اسی هیلپ کوي دا ډیسټریکټ او جاوید خان دې او دا گئی دې خو خو هم لیټي په خکو او دا ډېر خپل لګته ډېر مینه ناک لګته او ټول ورځ را باندې روټي او چه بخي نو په مخکې لیکچرونو مزه کړی دلته ته اوس مونږ سرمنو باسو او دا و افغان اخر پختنده خلاند دي دغه ته وګوره سکارټ ته وګوره لاندې مې جنگي لاندې چولې دي او لپاسه د پختنو لباس ته خو زی ټول راولم او پخله مخله وکړه دی خو وګوره دغه وګوره او دوانه ودره گئی یو مردان یو صحابي یو مردان یو صحابي یو ځای شوند سواتین دی روزي غلې سواتین د ګوري د کې مې دا زمونږ کیچن دی ناشته تیار شو دا وهب خان چې دی چې تیار کو او دا یې خوراک تیار کو پکې مهده او دا پکې دا جاوید سپیشل پراټه پخکړی دی جاوید او دا دی لګیا دی ټوماټو کې چپی بسیرا واغستو وهب خان او اوس په خوري او بھائی او کپ نو سٹوڈنٹ کے دا لیکچرر سے دال مگا ہے لگا دا فیس بک تے ہڑو اورے نہ ڈیر خالت دا میں کلیوال را غلے دے خاص تانی انٹرویو علما جی استاد سٹوڈنٹ بارے کی سے خیال لے یار دا مون کی سکاو نو دا کار خو گرے پکلی کیم کی پکلی کی ہو کی خوسے دا چنگی کی نی خا پوری ور دا پورا چو ارے کہ ستاب کی سخی اللہ جاویدہ اللہ کا زمان خیال لائے دی خفل کلی کی پاتی سی اللہ تمہارا دی نہیں میں نمید خان خیال خوب زوب ہم دے وچی پیسی ہی نزو خو نظم پیسی خو پیسی آو کنا دا پکی زمانگا روم دے دا دا سوک سگرٹ نس کی سگرٹ منے دی الکه بھائی زر زر دا کو زما غنیا و ما ته نست سپر او دی بوس منګکانو لروانی دی بوس منګکانو لروانی ام منګکانو لا بوس پسټ کیستنه وای دا منګکانو بچا دی ا الکه منګکانو کی زمنګ فیوچر دی نسوار بګی واچو کنه نسوار او دا پاکستانی نسوار دی شل نسوار راغلی دی انبار لاور حیات نسوار دا را چوخو دا نسوار بګی وخه نسوار خو هي او دا په فیس بک باندې چڑاو شي او تاسو سوې چې تاسو په کلی کې زره په نسوار شو یو مونږ نسوار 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 وي مونږ ځای کې اچو دا زمونږ د سواد خو ګرور سلامونه عمران خان عمران الله او بس ان شاء الله چې د نو بدرې میاشتې بعد به دا یو د خپل تیسیس د خیره کمپلیټ کړل د دم په جنازې د دینه اوس مونږه سخت جراثیمو کې وایرس او مایرس کې ګوتې مونږ ته ولې مونږه کان نه خو مونږه دا خو مونږه کان نه دا وایرس زی دا خو دا ټول مونږه کان دې مړ کړو ګران او دا ګران ګران مونږه کان غستي او ټول مړ کړو شلو زر مونږه کان راغلی وراله او افغان ټولډي واچو او دوره په خوشاله به دولس نه پکې مړ کړل واچا په ګیس باندې جاوید بھائی مونږ له ډیره خو چې دا سیګریټ یاندا سیګریټ پولیس کی یار دا دا سیګریټ دی دا دوانه سکی او دا دوانه سیګریټ مات کې دا سیګریټ سیات لخمو سیګریټ خشین هل خشین دی سیګریټ چې دی ونه سکی چرتا مونږ په هیلت فیلډ والے یو او کنه دا ویډیو باندې مونږ او الکه دوا کوئی چې سوکو غټي انډیا استرالیا استرالیا
انڈیا انڈیا نہ پاکستان نے تو گٹی نو کر سکتے لگا نہ پاکستان نے سیمی فائنل بھی لو جی انڈیا دی کوارٹر فائنل بھی لی نہ نہ ولتا نہ تو سٹک تھا غلط خبر نہ نہ اس انڈیا کے بیان استر کو کھولی نہیں نہ لگے خوشحالی ہر بتا دادا کر انڈیا او بیل اس کا نو کم اس کم پاکستان بلبن لیول تا تے لے دے کنا دس ورا دی پرچ وتا مخ دی فرق دی پرچ دے لگا دی وکم سپیشل دی پرچ کی بلا سامان دا سپرائٹ تے کوک تے سبزی او دا سبزی او پکڑے دے سلو روز یوش وی او دل چا گوتی ور نو دے سوک دا نہ خوری سبزی او خوری نہ وے نہیں خرو دا بادرنگ پرات دی ڈیرہ مزہ کی وسلا دا دا پاکستان پاویا روپے باندې او بادرنگ دا بادرنگ دے اگم پسل کے پل کیمت جنرو آ کا اس کم سر پ دا لوبیا دا تے پورے او دا منی دی کنا سواد مانی چی خورن پاگی کی ډیر خونی پدی کی نہ سرشت نہ برکت شتا دا کم مالک تا دا سپین مڼی دی دا سپین او په شان سره سپینه ده خو مزه نشته او بس اوس دی خراب کړو کوالټي ورغوله ارسله نو ستا الګه او دې چې به کې دلته پاستا خوري دا زمونږ ناشته تیار چې په ګلاس کې او دا چې په ګلاس کې جاوی ټول ګلاسونه مات کړی دي شل ناشته تیار کړه دا غریو په ګور سم مزاري دي ها میل مدہ ناشتے پہ بارہ قسط ہو جائے خوب بارہ ست ہو جائے خدی میل مدہ میل مدہ منگرور دے ہو گئے شوے دے تھوڑا سا کئی یار بات نہیں تھوڑا زر کو کرے دا ہر چیز ریکارڈنگ کی گی او ترچ دے واش روم دور گلے دے دا واش روم دروازے دا بند دے دا گدے رہا ہوا تو او ترا ترچ دے نو دا ہم شارٹ سا غستی دی مم نہ کو کرے ڈمان جوڑ دے ترچ دے میں 32 سال عمر دے 16 سال او پدے گاون کے زمنگ یو قچر بابا دے اگے چ دے اڑیر تنگول کے اگے کم دا سیکلی ولال دے دا ولے پخ کتا گزاری ہو رس دتا یو لپ ولا لپ د پس یو ختم کی نو او دا چ دے دا باہر زے دے او ہوا چلی گی نن خو موسم نور خلے وا چلے گی بیر خپل زیدے دا چی دے دا بہر زیدے او تروی فیس بک پہ نہ شیئر کے نو ولی پہ نہ شیئر کے پدی من گانے جوڑو خبر ہی وتی کٹ کو خیر دے کتر نہ پی جامی دا دا من لائف دا دے دا میل ما راوتو نہ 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 دا کی موے او دا بوتان موتان پراتی دی ډیر شه دا او دا مال دا خدای دی مال دا خدای دی تر ما هي خوري خوګ دې تر هر ولا خون دی وړه ته غا خو نو غې سپین دی کنه د چې دې زما ټوت پیس واره دی غا خو دې زکه سپین دی او تر چې دې تر وګوره شی مې کړه دی اوري او جاوید چې دا کمیس بالکل خپل غوسته دی ګوره ما د چای نه دی غوسته دا خپل دی او زما دا کمیس چې دی دا خپل دی دا زما خپل کمیس دی دا جاوید نه دی دا جاوید نه دی دا ټراوزر می خپل دی اندازو لګوي خیر دی دا ټراوزر می خپل دی تر ته په کیسه پیغام ورکې کوم د پاره تر بالکل په خراب حالاتو کې راو دا شی بند کي او زماره کوم د پاره د پیغام دی بابا ته زورګه کوم د پیغام ورکا ټول جوان شرمیدل دي کدل ته دی او کال ته دی شرمی گئی و په کې سړی جوان مطلب شرمیدل نو دمټ قوم کټی شوې پهلوان یو ورګه مې کوم تر دا مخره مخره هر مخره نہ پناہ ہرے پریدا کنا پتہ لگتے ہم پریدا بس دا پریدا